سلامونه دوستانو، دی وخت د ملانه غلامی چپری کې روان یو. انتهایی په زړه پورې جنگلات دلته تاسو لیدای شئ، چې ډیره زیاته خواري ورپسې شوې ده. نو مزدګر ټایم ده غلامی چپری کې، د ټایم مو مخ ته روان یو. دوستانو غلامی چپره ډیر انټرسټینګ ځای دی، بالکل د سپین غر لمنې کې دا پروت دی. غوښتو خو مو دا څه مزال نوره وکړو، خو چونکې موږ سنسټ مس کېدو دې واجې نه مو پړو همدلته واچولو. نیمو پړو کې نن موږ سره ډیر محترم نیمو استادان راسره دي، هغوی په خواهش باندې نن باربیکیو نشته، نن فروټ دی، نن مو فروټ خورو لګیا یو. نو تاسو لیدای شئ کاظمی صاحب خپله کیسه روانه کړې ده، اورنګزیب صاحب ورنه سورټ خلی. سیر چه چه دی فروټ کې؟ فروټ کې سیب ده، امرود ده، انګور ده، کیلا ده، او دا انګور دی. نو نو انګور نه دی، مړه دا انګور سرکاري املوک.